دغه سازش دچاو دا زم دا د کی یو کس کچا ثابت کو چې د پی ټی آی ورکر په دغه سازش کې شامل او هغه ته موږ زغړه پسته نه موږ داغه مزمت کو داغه فیور کې موږ زنګ لیډر د امن پیغام ورکي دا خان دخلې نه یو لفظ کچا ثابت کو چې هغه ویلی روډ ته وځي او گاډي مات کوي هغه ویلی روډ ته وځي او پچا پهلو کې هغه ویلی چر څو کې نیفان نو نیسي دا چا بیزتی وګي نو زد سزا مو ته تیار دا خان یو مشن دی هغه مشن امن دی چې د پاکستان کې امن راشي پاکستانی کې پاکستان ولی راشي او دا پبلک دا بچي چې نن کې به تعلیمه ګرځي او به اونر ګرځي او به نوکرې ګرځي چې دوی ته نوکر ګوره مونږ سکول مونږ هغه کسان چې کم د مزدوري لپاره پر ووتو په پینډې لاور او کراچي کې بدیرو هغه تلنګر خانی جوړ شو د سره لپاره دا هغه د غریب بچو لپاره چې هغه غلطه کمی ګټي چې دا بچو ته لیږي او خپل دلته خوري مونږ هر یو کس په جیب کې د 11 لاکھ روپو کارت پروتو دا سره لپاره پروت دا دانه و چې دا سره پی ټی آی بچی سره دا مسلم لیگی سره دا نوازی سره دا جماعتی سره دا جمعیت سره دا ایم کیو ایم سره دا موږ چې څومره په دې کې پی کې دا موږ رونه دیرو هر چا سره شناخه دی گاړو او ور چا ته دا پاور وو دا یو په جیب کې ګر چا یو سړی ورل مرز نړی مریض بو دا امر کې دوه زمار واره دې ته هغه ته سوچ پکار دی چې دا زنن کبي خبرې کوم دا جبه چا را کړي دا شعور چا را کړي وزیر اعلی چا جوړ کړم وزیر دفاع چا جوړ کړم دا د نو خار بچی چې نن ته ویني د یوټ ورکړو د یوټ دې لپاره نو ورکړي چې وخ راشي تر خان دشمن شه د ورکړو ته به د خان سپورټر ته به د خان ملا مضبوطه ته به خان سره ولاړ نن به تاسو وګورئ د خان نه چې کم خلاف دي دا غیب د سیاسي جنازې وزي او لکه څنګه چې هندوان د سمندر په غاړه خپل لاشونه سيزي موږ به دا خلکو سیاست سيزو او د نوخار سین ته به غوړو دا ګوره تاسو خياري پويګي اچار اوسو چاره غوخته سو کې جوړول غواړي ان شاء الله خو پبلک نه جوړای دا که د خلکو په الک په خلکو په خلاوي هغه په خوا جوړوي هغه دمر انګلند کې نونه هغه لندن کې نونه هغه مقصد پاکستان ته راغلو مزدوري وو کی او دا مزدوري وو سی انګلند کې به خوري خو مونږ به هرگز دا پبلک هغه شې نه کوي دای په داغه نه د انګلند هغه په سر وباسي په پاکستان کې به ویل ډیر دې دې نه وړي کارخانه جوړې دي سٹیل مل جوړ دې سینری جوړ کړي هغه ځان نسې جوړ کړي بیا پاکستان ته راغلو د پاکستان عوام به شعور دي د سند پنجاب سرحد بلوچستان او د کی پی کی حتی د ګلګل بلوچستان ټول عوام خان سره دي د خان مجاهدین دي د خان د پاره وینه ورکړي خان سره قربانۍ ته تیار دي او ان شاء الله وي وزیر اعظم به ان شاء الله خاني او تاسو به وګورئ دا زویم تاسو غواړ فروری یاد وای دا جنوري او په 2 جنوري باندې اعلان وکړه ته وګوره چې خان د دې ملک وزیر اعظم نشو چې تاسو دې پبلک ته وګورئ تاسو ګوره تاسو سیاسي خلک کې تاسو ویني تاسو هر ګروپ سره ناشې دا چې جذبه چې وي دا چې لیوانتوب او دا چې جنون چې وي دا نه بل سره اقتدار کې راتلی هرگز نه خدا د حق مرګري دي دا د حق مرګتیا کوي او دا حق ته ووټ ورکولو والو دي دای هغه خلک چې کم د عمل د مرګ ویني سکلې دي اينه متنفر دا د موږ د پیغمبر دي سلانت الله علی الکاذبین په دروغجن دي لعنت وي دا الله کم سړی چې تومت لګي هغه یو عالم دی هغه یو بزرگ دی هغه کتابونه وي هغه اقتدا کوي هغه بس قوم ټټیږي هغه ته پکار دي چې هغه داسې الزام نه لګي دا اټل فیصله ده نبی علیه السلام دا دي چې چا چا ته ګوتونی و او هغه پکې نو هغه په هغه ته ریوارډ کیږي هغه واپس په هغه راځي یو کس ته کافر وي او کافر نو ته کافر شوی یو کس ته يهودي وي او هغه يهودي نو ته يهودي شوی دا هغه د يهودیت خود دې شي نه تاسو وګورئ چې د اسلام چغه چا واله په کم کم ځای کې چې اسلام اواز راغلی دی د اسلام مشن چې وړی دی هغه یو عمران خان وړی دی تاسو اقوام متحده کې لیدلی دی تاسو نن چې ستا امریکا انګلینډ زموږ خلاف دی صرف د دې وجه خلاف دی چې دا مجاهد دی دا قربانۍ والی دی د پبلک د دل د دو ورکر قربانی ورکي د وینې قربانی ورکي د وخت قربانی ورکي د دولت قربانی ورکي خو نه فری دي دا هغه څه چې هغه د ملک په خزانه کې ني او ان شاء الله دا عمران خان وي او دا پبلک وي ان شاء الله دا بچي وي او دا بخا د آباد دا نو خار د مخ کې نه د پی ټی آی دی دا عمران خان دی د دې نه مخ کې الیکشن چې شوی خلک اوټ سره و سره عمران خان ته ورکړي یو شخصیت ته نه ورکړي او نو اوس شخصیت ته اوټ ورکړي اوټ صرف د نظریه دی نظریه د عمران خان دا او نظریه دا ده چې د پاکستان مخ کې بوتل دي د پاکستان ترقی ده د پاکستان بچو ته هغه مستقبل ورکول پکار دي چې کم عام معاشره غواړي.